الراجي نه به تاسو برق اپلیکیشن ته پیسې څنګه راړوئ. د دې ډېره زیاته اسانه طریقه ده، خو ډېر کسان دا معلومات کوي چې موږ له طریقه نه راځي، موږ ته د دې طریقه وښیه. نو نننۍ ویډیو کې به تاسو ته زه ښیم چې تاسو به د الراجي نه برق ته پیسې څنګه راړوئ. نننۍ ویډیو کې تاسو ته زه کومه طریقه ښیم، دا بالکل اسانه ده. ډېر کسان یې هغو په خپل نمبر باندې مطلب کوم خپله بینیفیشري چې ده هغه په الراجي کې ایډ کړي او هلته نه ورته هغه سینډ کړي. نو نننۍ ویډیو کې تاسو ته زه دا طریقه ښیم چې تاسو خپل په کارت کوم اې ټي ایم کارت تاسو سره هغه تاسو په برق کې ایډ کړئ او څومره روپۍ چې تاسو راړوئ د الراجي نه هغه تاسو بالکل اسانه راړول شي. زه به د موبایل سکرین ته او پریکټیکل به یې زده کوو، خو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې زموږ دا ویډیو ځان سره لایک کړئ او دا پیج ځان سره لازمي فالو کړئ، چونکې موږ دغه شانتې انفارمیشن ویډیوګانې تاسو دپاره جوړو. ښه ملګرو، په دې ویډیو کې به تاسو ته زه ښیم چې تاسو به خپل د الراجي نه خپل برق اپلیکیشن ته پیسې څنګه راړوئ. ډېرو کسانو ما نه دغه کوېسچن کړی دی چې دا طریقه موږ ته وښیه. که چاله هم دا طریقه راځي هغه ویډیو سکیپ کړئ، خیر دې څه خبرې نشته. ټولو کې اول تاسو خپل کوم برق اپلیکیشن جري دا به اوپن کړئ. دا چې کله تاسو اوپن کړئ نو خپل فنګر چې دا به ولګوئ. نو دا تاسو وګورئ دې کې ما سره 40 ریال دي. نو دا تاسو ته ښکاري ایډ منی، په دې باندې به کلیک کړئ. په دې باندې تاسو کله کلیک کړه نو دلته تاسو ته ښکاري انټر اماونټ. تاسو د الراجي نه برق ته څومره پیسې راړوئ هغه به دلته تاسو ولیکئ. د زه 700 ریال راړوم. بیا لاندې تاسو ښکاري کنټینیو، په دې کنټینیو باندې به کلیک کړئ او دلته به تاسو خپل کارت چې دی د کوم الراجي کارت چې ستاسو دی هغه به دلته ایډ کړئ. دې باندې به تاسو کلیک کړئ. دې باندې چې کله تاسو کلیک کړئ نو اماونټ ستاسو راغی، دلته به خپل نوم ورکړئ. ستاسو اې ټي ایم باندې پاسه کوم نوم چې لیکلی شوي هغه نوم به دلته ورکړئ. نو هغه ما دلته کاپي کړ دی، دلته ما خپل نوم ورکړه. دلته به خپل د کارت نمبر زه ورکړم، هغه هم ما ځان سره کاپي کړ دی. د کارت نمبر پکې ما ورکړه. دلته به خپل کارت باندې ستاسو کوم ایکسپایري چې د هغه پې ورکړئ، هغه هم ما دلته کاپي کړ دی. او بیا ستاسو د کارت شاته چې کومه 3 انچي دي هغه به ورکړئ بیک سایډ باندې، ټیک ده. هغه هم ما ځان سره دلته کاپي کړ دی. نو دا هر څه دلته ما ورکړه. نو اوس دا لاندې تاسو ته ښکاري سیو فار فیوچر پیمنټ. آیا دا کارت تاسو ځان سره سیو کول غواړئ؟ که دې سیو باندې تاسو کلیک کړئ نو بیا به تاسو له بار بار دا کارت چې دی دا ایډ کول نه راځي. یو ځل تاسو ایډ کړه نو دا به پکې سیو شي. نو زه به دې سیو باندې کلیک کړم او دلته به لاندې زه خپل نوم ورکوم. نو دا کارت چې دی دا اوس ما سره سیو شو. اوس تاسو ګورئ تاسو ته ښکاري اوس په دې کنټینیو باندې زه کلیک کړم. دې کنټینیو باندې چې ما کله کلیک کړ نو اوس تاسو ګورئ دا به زما کوم الراجي نمبر دی هغې ته به کوډ راشي. ته تاسو ته ښکاري کوډ راغی. دغه کوډ چې دې کې به زه انټر کړم او لاندې تاسو ته سبمټ ښکاري. په دې سبمټ باندې به زه کلیک کړم. دې باندې چې کله ما کلیک کړ نو اوس ګورئ د 700 ریال به زما اکاونټ ته ایډ شي. دا تاسو ته ښکاري منی ایډ او دا تاسو ته ښکاري 700 ریال چې دی هغه زما کوم اکاونټ چې دی هغې ته ایډ شله او دا میسجونه چې دي دا ما ته هم راغله. نو دا تاسو کتی سئ اول نه پکې 40 ریال اوس پکې 700 راغله. نو دغه طریقې سره تاسو د الراجي نه خپل برق بینک ته پیسې ډېر په اسانه باندې راړول شئ. امید لرم چې تاسو به پې پوه شوي یئ. دا پیج لایک کړئ او ویډیو خپلو ملګرو سره لازمي شیر کړئ.